خاص کر د دې انساني حقوق او د دې خصوصي حقوق د چمپیانانو ته سره حیران شي چې یو زنانه ذات او پاغه باندې شپږ اتیا کال قید تخې جوا ته څومره د افسوس خبره ده. بیا دا خلک په کومه خوله باندې د انساني حقوقو نمونه اخلي او مونږ ته پټۍ پړاوي د انساني حقوقو او بیا د زنانو د حقوقو دا زنانه نه ده او په دنیایي تعلیم کې معاصري تعلیم کې مغې ډېر لوی ډیګرې اخیستې دي خو صرف د هغې سزا داره چې هغه یو مؤمنه ده او مسلمانه ده او هغې ته دا سزا ورکول کېږي. ایشو روانه ده د ډاکټر عافیه صدیقي چې دا یوازې زموږ د پاکستان نه بلکې د امت مسلمه خور ده او لور ده او هغه کسان چې هغوی دا جرم کړی دی چې داسې زنانه یې کافرو ته په لاس کې ورکړي هغوی سره خو به الله د قیامت په ورځ ډېر لوی حساب کوي. دنیا کې مع عذابونه د بعضې خلکو مونږ ولیده الله راته وښوده خو قیامت کې به ډېر لوی دربار لګیږي او دا به خپله مقدمه د رب العالمین په دربار کې پیش کوي. زموږ ستاسو خو نور څه وس نه رسیږي مونږ خو رعیت یو نو مونږ تشه دعا کولی شو. په دې کې ډېرو مسلمانانو الله ته جړاګانې م کړي دعاګانې م کړي د ټولو مسلمانانو لپاره دا خو هغه دي چې مونږ ته یاد دي داسې به ډېر مسلمانان په دې جیلونو کې داسې پراته وي چې مونږ یې نه پېژنو او نه راته یاد دي. الله رب العالمین د ټولو غیبانه مدد وکړي او الله رب العالمین د ټولو خپلو کورونو ته او خپل اهلو عیال ته روغ جوړ په خوشحالۍ سره واپس راولي خو خاص کر د دې انساني حقوقو او د دې ښځو د حقوقو د چمپیانانو ته سړی حیران شي چې یو زنانه ذات او په هغې باندې شپږ اتیا کاله قید تخې جوا ته څومره د افسوس خبره ده. بیا دا خلک په کومه خوله باندې د انساني حقوقو نمونه اخلي او مونږ ته پټۍ پړاوي د انساني حقوقو او بیا د زنانو د حقوقو دا زنانه نه ده او په دنیایي تعلیم کې معاصري تعلیم کې مغې ډېر لوی ډیګرې اخیستې دي خو صرف د هغې سزا داره چې هغه یو مؤمنه ده او مسلمانه ده او هغې ته دا سزا ورکول کېږي. الله رب العالمین دې په خیر سره راولي. په دې کې زموږ د ملک چې کوم سینیټر مشتاق احمد خان صاحب دی هغه تللی دی په دې کې خپل کردار ادا کوي خپل آواز اوچت کړی دی ټولو علماو په دې کې خپل آوازونه اوچت کړی دي خو هغه په دې کې عملي سه اقدامات وکړ ګامونه واخیسته نو یو خو په دې باندې چې دی مسلمانان له تعصب نه دی په کار څوک هم چې ښه کار کوي مونږ د هغې د ښه کار څه کوو تایید کوو. نو مشتاق احمد خان صاحب مخکې په ډېرو کارونو کې ډېر ښه دغه اخیستی دی سټینډ اخیستی دی او په ډېرو کارونو کې چې کوم دی هغه ډېر ښه موقف اختیار کړی دی او په هغې کې یو د هغه دا کارنامه ده چې هغه په دې وخت کې تللی دی د هغې سره ملاقات هم کړی دی او د هغې د طرف نه ټولو مسلمانانو ته دعا اپیل هم دی چې ما ته دعا وکړي او الله رب العالمین دې ځینه ازاده کړي. نور هغه الفاظ زه نشم ویلی سړي بیا سي کیفیت د سړي هغه خرابېږي هغې سره هغه الفاظ زه نشم ویلی تاسو ته معلوم دي خو بس دومره به الله رب العالمین ته وایو چې یا الله زمونږ دا د امت مسلمه خور دا په خیر خیریت سره د خپل اهل و عیال طرف ته راواپس کړي او دا زمونږ دپاره به ډېر لوی پیغوري چې د الله دربار ته ورځو عملي خو څه نه شو کولی. الله به رانه دا تپوس کو کوي چې دعا دې کړې وه که نه که نه دعا دې هم نه شوه کولی دا دعا خو کم از کم مونږ وکړو که نه. هغه مسلمانان چې مظلوم دي کمزوري دي چې په هر ځای کې دي پکار ده چې مونږ هغه په دعاګانو کې یاد وساتو.